YouTube چینل ته ویریفیکیشن بیج څنګه اخیستلی شو د هغې کوم شرایط دي کله موږ ته دا ویریفیکیشن بیج راکوي تاسو به کتلی وي لکه څنګه چې په فیسبوک کې ویریفای بیج ورکول کیږي پروفایل سره ټیک مارک لګېدلی وي همدغسې په یوټیوب چینل کې هم تاسو خپل چینل ته ویریفیکیشن ټیک اخیستلی شئ کله یې اخیستلی شئ په کومې طریقې سره دا ویریفیکیشن بیج تاسو خپل د یوټیوب چینل لپاره اخیستلی شئ هغې ته اپلای څنګه کیږي دا بالکل فری ده فیسبوک کې خو په پیسو باندې موږ اخلو خو په یوټیوب کې موږ ته د چینل ویریفیکیشن ټیک د هر چینل سره په خوا کې ټیک لګېدلی وي ویریفای بیج وي دا په یوټیوب کې بالکل فری ورکول کیږي خو یوټیوب کې شرایط لري صحیح ده هغه شرایط یې کم دي هم درته ښیمه او په مثال موږ ورته اپلای څنګه کولی شو د هغې پروسیس هم نن درته په دې ویډیو کې ښیمه السلام علیکم په دې هیله چې ټول به روغ جوړ او صحتمند اوسئ ملګرو زه یم رحمان الله تاسو ګورئ رحمان الله آفیشل یوټیوب چینل په فیسبوک کې هم کتلی شئ لکه څنګه چې ما درته یادونه وکړه ملګرو نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته همدا پروسیس ښیم د یوټیوب چینل لپاره ویریفیکیشن بیج ټیک مارک څنګه اخیستلی شو چې ستاسو د چینل سره په خوا کې به لګېدلی وي ستاسو چینل چې هر څه نوم وي هغې سره به ویریفیکیشن بیج ټیک لګېدلی وي د هغې مکمل طریقه درته ښیم ملګرو صحیح ده که چېرته نوي یئ زموږ په چینل کې ضروري در سره سبسکرایب کوئ که فیسبوک کې موږ ګورئ فیسبوک کې هم در سره موږ فالو کولی شئ د دې شرایط کم دي ملګرو لکه څنګه چې ما تېره ویډیو کې تاسو ته ښودلي وو فیسبوک ویریفیکیشن بلو ټیک موږ څنګه اخیستلی شو هغې په اړه ما ویډیو جوړه کړې وه ویډیو په سر کې پای بټن کې لینک هم کتلی شئ که چېرته تاسو موږ فیسبوک کې ګورئ فیسبوک کې تاسو په لومړي کمنټ کې ویډیو کتلی شئ نوې ویډیو موږ د یوټیوب په اړه باندې جوړو یوټیوب چینل ته موږ څنګه دا ویریفیکیشن بیج اخیستلی شو چې زموږ د چینل نوم سره خوا کې ټیک مارک لګېدلی دا په دې ویډیو کې نن زه درته ښیم نو یوټیوب کې شرایط دا دي ملګرو کله چې تاسو خپل چینل ته ویریفیکیشن بیج اخلئ اول شرط دا ده باید ستاسو یوټیوب چینل 1,00,000 سبسکرایب پوره شي یعنی هر کله چې ستاسو د یوټیوب چینل 100K سبسکرایبر پوره شو 1,00,000 سبسکرایبر چې پوره شو تاسو کولی شئ خپل چینل لپاره ویریفیکیشن بیج واخلئ دغه شرط ده صحیح ده چې 1,00,000 سبسکرایب نه وي پوره نو تاسو خپل چینل لپاره ویریفیکیشن بیج نشئ اخیستلی او نه ورته اپلای کولی شئ خو کله چې 1,00,000 سبسکرایب پوره شو ستاسو په چینل کې تاسو یوټیوب چینل لپاره ویریفیکیشن بیج اخیستلی شئ هغې ته اپلای کولی شئ تاسو ته بالکل فری درکوي بیا همدا یو شرط لري ملګرو صحیح ده 1,00,000 سبسکرایب کله چې پوره شو ویریفیکیشن بیج اخیستلی شئ اپلای ورته څنګه کیږي په ویډیو کې ورته پروسیس ښیم خو یو خبره یاد ولرئ ملګرو که چېرته بیا تاسو خپل یوټیوب چینل ته نوم بدل کړئ نو ستاسو د چینل نه به بیا د ویریفیکیشن بیج لرې کیږي هر کله چې تاسو چینل ته نوم بدلوئ ستاسو چې د چینل نه به دا ویریفیکیشن بیج پخپله لرې کیږي خو بیا ورته اپلای کوئ تاسو ته بیا د ویریفیکیشن بیج بالکل فری درکوي صحیح ده بس چې 1,00,000 سبسکرایب هم پوره شو هر وخت چې تاسو نوم بدلولو نو ویریفیکیشن بیج به لرې کیږي چې کله نوم نه بدلولو نه به لرې کیږي خو چې کله د چینل ته نوم بدل کړو بیا به په همدې طریقې سره ځئ او اپلای به ورته کوئ ستاسو په هغه نوي نوم سره به تاسو ته یوټیوب بیرته ویریفیکیشن بیج درکوي نو دغه معلوماتو لنډ در سره شریک مې کړل اوس ورځو موبایل سکرین ته او موبایل سکرین کې زه تاسو ته د دې طریقه ښیمه اپلای ورته څنګه کولی شو یوټیوب ویریفیکیشن بیج دپاره نور پروسیس په موبایل سکرین کې ګورو نو د تاسو چې کوم چینل وي اوس مثال دا چینل د 1,00,000 نه سبسکرایب زیات دي زه دې ته د بلو بیج لپاره اپلای کوم سمپل به راشئ کروم براوزر ته او په کروم براوزر کې به تاسو دلته سرچ کوئ یوټیوب چینل ویریفیکیشن بیج یا ولیکئ یوټیوب چینل بیج ویریفیکیشن دا به تاسو سرچ کوئ په کروم کې صحیح ده یوټیوب چینل بیج ویریفیکیشن دا به سرچ کوئ که اپلای ورسره لیکئ هم ښه خبره ده نو تاسو ته به اول سر کې راشي دا وګورئ ویریفیکیشن بیجز آن چینل یوټیوب هیلپ په همدغه اول چې کلیک وکئ لینک باندې تاسو ته دغه صفحه خلاصیږي ویریفیکیشن بیجز آن چینلز په یاد ولرئ چې پاس سر کې دغه ایمیل معلومیږي دا زما د دې چینل ایمیل نه ده نو دا به زه په اکیګنیټو ټیب کې بل خلاص کما او دغه ایمیل زما د کوم چینل ده دا ایمیل باید تاسو همغه ایمیل انتخاب کړئ کوم کې چې ستاسو یوټیوب چینل ده او 1,00,000 سبسکرایب یې پوره دي نو دلته زه راغلم په کروم کې به همغه ایمیل خلاص کړو پاس ګورئ دا ټیچر راغی په دې ایمیل کې ما سره چینل ده نو بیا راغلم سرچ مې کړه ویریفیکیشن بیج او دې صفحې ته راغلم دلته وګورئ اپلای فور چینل ویریفیکیشن لاندې وګورئ دلته تاسو ته اپشن لري یور چینل از الیجیبل فار ویریفیکیشن دلته تاسو ته لیکلي کوم ایمیل چې تاسو لوګین کوئ هغې کې 1,00,000 سبسکرایب پوره وي نو تاسو ته لیکي چې ستاسو چینل اوس د ویریفیکیشن دپاره الیجیبل ده
نو سیمپل دلته وګورئ اپلای ناو دلته یو بټن ده اپلای ناو په دې به اوکې وکړئ کله چې دې باندې اوکې وکړه چینل ویریفیکیشن اپلیکیشن نو دلته به وګورئ کانګریچولیشن تا ته وایي چې 1 لک سبسکرایب دې پوره دي ته اوس کولی شئ خپل چینل دپاره ویریفیکیشن پیج واخلئ هغې ته ریکویسټ سبمیټ کړئ ته نو سیمپل په دوه ځایونه تاسو ته درکول کېږي په یو کې درنه غواړي د چینل نیم ستاسو چینل چې په کوم نوم بني همغه نوم به ولیکئ په اول کې لکه مثال ته لیکلي چینل نیم دا دواړه ریکوایرډ دي یعنې دا ضروري دي دا دواړه به ورته لیکو نو په اول کې زه ورته لیکم چینل نیم زما چې کوم چینل 1 لک سبسکرایب پوره دي د هغې چینل نوم مې ورته ولیکلو چې کوم نیم بني او لاندې وګورئ چینل آی ډي نو چینل آی ډي تاسو کوم ځای نه راغېستلی شئ نو سمپل دلته لاندې وګورئ چینل آی ډي لینک هم درکړی ده په دې لینک چې اوکې وکړئ تاسو ډایرکټ خپل هغه چینل ته به لاګین کوئ کوم کې تاسو دغه ویریفیکیشن پیج اخلئ دا چینل ده دلته تاسو ته د چینل آی ډي درکوي یا به تاسو سمپل تاسو به دې ځای کې هم پیدا کولی شئ story.youtube.com ته به راشئ په کروم براوزر کې کله چې راغلی لاندې سیټینګ آپشن ګورئ په سیټینګ باندې به اوکې وکړئ په کروم براوزر کې به سټوډیو خلاصه کوي خاص story.youtube.com په چینل ته چې راغلی په story.youtube.com په کروم براوزر کې دلته وګورئ جنرل ته به راشئ په جنرل کې دا وګورئ ایډوانس سیټینګ به وګورئ او په دې کې به لاندې کوز شئ او لاندې ادر کې ګورئ منیج یوټیوب اکاونټ په دې به اوکې وکړئ کله چې په دې باندې اوکې وکړه نو دلته ګورئ تاسو ته به دغه صفحه خلاصه شي د یوټیوب چینل د اکاونټ منیج کول پاس سر کې وګورئ دا 3 ډاټ باندې به اوکې وکړئ او بیا به دا ډیسکټاپ موډ ته واړوئ ډیسکټاپ سایټ ته یې چې واړوئ دا تاسو ډیسکټاپ سایټ کې صحیح ده دلته تاسو ته بیا دغه صفحه به خلاص شي دا به لږ زوم ان کوي او په دې کې چینل نه لاندې وګورئ دلته 3 اپشن درکول کېږي نو دلته به دا لاندې اخرنی ګورئ ویو ایډوانس سیټینګ باندې اوکې وکړئ دلته تاسو وګورئ چینل آی ډي دغه چینل آی ډي تاسو ته درکول کېږي دې ځای نه به دا کاپي کوئ دا ستاسو د همدې چینل کوم نه چې تاسو ویریفیکیشن دپاره اپلای کوئ د همدې چینل آی ډي ده نو د آی ډي نمبر تاسو به دې ځای کې کتلی شئ د خپل چینل صحیح ده نو د همدې چینل آی ډي ده دا به ځان سره کاپي کړم هغه دا لاندې ګورئ چینل آی ډي دا مې ځان سره کاپي کړله کله چې دا چینل آی ډي کاپي کړله نو سمپل به راشئ بېرته همغې صفحې ته همغه ټیپ ته زه راغلم او چینل آی ډي کې مې ورته پیسټ کړله خپل چینل آی ډي کله چې دا ورته پیسټ کړله نور هیڅ هم نه غواړي صحیح ده لاندې به کوز شئ او سبمیټ باندې به اوکې وکړئ دا وګورئ سبمیټ بټن کله چې سبمیټ باندې اوکې وکړه thanks for completing the channel verification application you will receive a confirmation email shortly صحیح ده نو تاسو ته به په لنډ وخت کې ایمیل درشي تاسو ته به خبر درکړي چې ستاسو اپلیکیشن موږ ته ورسېدلو کله چې هغوی ته اپلیکیشن ورسیږي بیا یو څه وخت نیسي 4 ساعته یا 40 ساعته بیا تاسو ته بل ایمیل راځي او تاسو ته خبر درکوي دا ګورئ یو ایمیل موږ ته راغللو د ایمیل کې لیکل شوي دي چې چینل ویریفیکیشن اپلیکیشن ریسیوډ چې تاسو کومه اپلای وکړئ چینل ویریفیکیشن لپاره هغه موږ ته ورسېدله thanks for your request to verify your YouTube channel once we have reviewed یعنې دوی ستاسو چینل ګوري چې کوم مشکلونه لري 1 لک سبسکرایب هم پوره وي په دغه شرایط چې پوره وي 4 ساعتونو کې دا تاسو ته ویریفیکیشن پیج لګي په خپل یوټیوب چینل کې تاسو ته بیا بل ایمیل هم راځي بس دا اول تاسو ته ایمیل ولېږي تاسو ته خبر درکړي چې تاسو اپلیکیشن موږ ته ورسېدلو یوټیوب ټیم یې ګوري او کله چې دا وکتل شي 4 ساعته بعد یا هم دې نه کم وخت نیسي تاسو ته به ایمیل راشي چې تاسو خپل یوټیوب چینل کې ویریفیکیشن پیج واخیستلو خپل یوټیوب چینل ته لاړ شئ نوم سره بیا وګورئ په یوټیوب کې دغه پیج به ورسره لګېدلی نو په دې هیله ویډیو مو خوښه شوي ضرور د سره لایک کړئ چینل هم سبسکرایب کړئ ملګرو سره شیر کړئ تر بلې ویډیو پورې ښه وخت